السلام علیکم مینوالو کې له احترامات نن یو ځل بیا د لکی مروت په خاورې باندې د بشر منصور یو داسې ناموړی او مشر شاعر سره ناست جناب محترم ولی محمد عاجز صاحب چې هغه نه به د شعر و شاعري په هکله باندې خبرې او اترې او د نه به د خپل شعرونه اورو مینوالو راځو چې نن د ولی محمد صاحب سره یو څو خبرو پوښتنه وکړو. ولی محمد صاحب ته موږ په خپل پروګرام تیار کړی وایو. مننه نواب علي خان صاحب، ډیره مننه چې تاسو د خواري وکړه، محنت مو وکړه، تر ما پورې رالو، خپل وخت مو بچت کړی، ډیره مننه. مننه ډاکټر صاحب. ډاکټر صاحب درته ووایه چې مثال شاعري تاسو شاعر خو پیدا کېږي، خو لکه تاسو شاعري له کوم سن نه شروع کړې ده او لږ د تعلیم په حوالې سره د مینوالو ته هغه وړاندې کړئ. نواب علي خان صاحب، تعلیم خو ما میټرک وکړ کلي نه، هغه نه بعد مې لکي چې کالج چې ایډمیشن واخیسته، خو یو کال مې هلته تېر کړ، نو بیا لاړه سیدو شریف انسټیټیوټ ته، د هیلت انسټیټیوټ ته، هلته ما ټیکنالوجي هغه وکړه، ډیپلوما وکړه بس. اچھا ټیک ته جی. او د شاعري تاسو له کوم سن نه شروع کړه؟ شاعري خو صاحب اکثر خلک وایي چې له اوله مې شوق و، بچپن نه مې شوق و، داسې و، خو دا شوق خو تقریبا هر سړي موږ به چې تقریبا چټي چې سات مې چې د اردو شاعري کتله، نو خوند خو به یې راکولی، خو باقاعده داسې لیک لا د هغه هېڅ داسې هغه نه وه ما سره چې ما زه به لیک شروع کړله، به شاعري وکړله، به داسې وکړو. نو هغې شروع داسې وسله چې زه خپل د روزګار په سلسلې چې جنخیل چې ما روزګار شروع کړ د ابتدایي طبي امداد په هغه چې نو هلته سیرایي صاحب شاعر و، زه دته تعلیم یافته ښکارېده، نو ده به چې غزل لیکلی وله، هغه بیا ویله چې ډاکټر راسه یو غزل ما ولوار وه، نو ما به ډېر په شوق اورېدل، نو دغسې ده به غزل ورته ویل او ما به اورېدل. نو ما یو کلیوال سردار خاکي چې هغه به ده ته راتله، هغه هم لیک کوله، نو هغه یې ما کلیوال و، ده سره ما مینه راغله، شاعري بې ورته اروله، ما به خوند ورنه اخیسته، نو دو به په دې شاعري غږېدل، خبرې به یې کولې، یعنې تنقیدي هغه به ورسره، او ما به په خوند اورېدل. زه تعلیم یافته لږ لا ډېر و، ما به حصه کله خبرو چې ور واخیستله. نو سیرایي صاحب ویلی چې تا به زه یوه ورځ مشاعرې ته بوځم، نو په ناورخیل چې دا 2007 خبره ده زما په خیال، نو هغه سره سیرایي صاحب سره زه یوې مشاعرې ته لاړم. نو ما هلته چې وکتل د شاعرانو خپله من چې مینه او محبت او دا ما خوږلت ولیده، نو زه ډېر ورنه متاثر شلم. چې بیا رالو نو ما چې دا هغه پیدا شولی چې ما یاره شاعري شروع کړه. چې کله مې په شاعري شروع وکړه، لکه زده کړې کوشش مې شروع کړه، نو داسې یو 100 ځلو نه به زیات داسې موقع راغلي چې ما به ویله چې ورکه که شاعري دا دومره ګران کار ده، دا به څوک کوي. بهرحال بیا هم پاته نه شلم، ما به کوشش کولی چې ومې کړلی، نو دا پته ماته نه لګېده چې شعر دومره خو پیدا چې 2 مصرې وي، خو دا مې نه پېژنده چې دا سیلاب څه شی دا بحر څه شی ده او دا څه شی وزن څه شی ده، په دغو شیانو زه بیخي نه پوهېدم. بهرحال دو سره ناستې پاستې دا هغه وکړه چې زه هم ورسره شروع شوم، لیک مې شروع کړی، هغه نه بعد ما د غزل لیکل شروع کړل. مننه جی. او ډاکټر صاحب تا خو به غزلې هغه ډېرې چېرته داسې په ګلوکارانو دې ویلي دي؟ نه، داسې په ګلوکار ما خپل غزل نه ده ویلی، بلکې دې جوګه مې نه و ګڼلی. اچھا. ځکه چې په مشاعرې چې هم دغه حالي چې ما غزل ته هم ډېره توجه نه ورکوي. زنده‌باد. اچھا ډاکټر صاحب، د هغه چېرې داسې مجموعو کتاب ته مخیال سره چاپولو ته ما لکه څه نه چې لږ شاعري وکړه، نو داسې یوه موقع راغله چې ما ته د مجموعې ضرورت پېښ شو.
ملګرو تنګ کړه چې دا مجموعه به ته خامخا راغونډوې چا کوو به یې. حالانکه ما ورته ویله چې ما په خپل یقین سره چې زه وایم چې دا مجموعه زه جمع کړم نو څو غزل به وي پکې. نو ما به ورته ویله چې کم از کم 3 غزل به داسې وي چې زه ویلی څه، دا نور ما ته غزل نه ښکاري. خو بهرحال ما بیا هم داسې نه وکړو، ما هغه ټوله چې زده کړې چوره شاعري وه چې ما زده کړه په کړې ده، هغه شاعري ما چاپ کړه د درد او دوا په نام. د درد او د دوا په نام باندې؟ درد او دوا. درد او دوا. درد او دوا دا شاعري مجموعه ده، دا ما چاپ کړه. شاباس. زنده باد مینوالو د ولی محمد عاجز صاحب د درد او دوا دا کتاب دا د چاپ کړی د مینوالو زده کړې شاعري ده. زنده باد. ډاکټر صاحب راجو مینوالو ډاکټر صاحب نه د شعر او شاعري په هکله باندې یو څو شعرونه رو ډاکټر صاحب مینوالو ته یو څو شعرونه وړاندې کړي. زه به یو غزل تود د سود او د زیان جنگ دی. تود د سود او د زیان جنگ دی، د سوچونو ترمیان جنگ دی. تود د سود او د زیان جنگ دی، د سوچونو ترمیان جنگ دی. دا به تایم مجبور کړای، دا به تایم مجبور کړای چې روا مې په جان جنگ دی. دا به تایم مجبور کړای چې روا مې په جان جنگ دی. د سوچونو د چنګیز له سوچ راژیږي، د چنګیز له سوچ راژیږي، رنگ په رنگ را روان جنگ دی. د چنګیز له سوچ راژیږي، رنگ په رنگ را روان جنگ دی. شعر ده چې دی د امن سوداګرو، دی د امن سوداګرو، توت پزدیا په جهان جنگ دی. دی د امن سوداګرو، تود پزدیا په جهان جنگ دی. زه د مینې پیغمبر یم که مذهب د دوران جنگ دی. زه د مینې پیغمبر یم که مذهب د دوران جنگ دی. او مقطع ده چې په ګلونو سره ولي، په ګلونو سره ولي د عاجز او جانان جنگ دی. په ګلونو سره ولي د عاجز او جانان جنگ دی. ډېر ښه. دا او جي ولی محمد عاجز صاحب تاسو ته خپل کلام خپل غزل ډالۍ کړ او ډاکټر صاحب خواست کوو که یو بل غزل یې نوی ته. ولی خان صاحب دا غزل ده چې د ژوند په سره ډګر د هجر په غرمه جانانه، د ژوند په سره ډګر د هجر په غرمه جانانه، زما نظر وي ستا د زلفو په سایه جانانه. د ژوند په سره ډګر د هجر په غرمه جانانه، زما نظر وي ستا د زلفو په سایه جانانه. زه چې پیمان د وفا نه وای کو دې توره شپه کې، زه چې پیمان د وفا نه وای کو دې توره شپه کې، هسې نه جوړ راته پیغور سي دغه شپه جانانه. زه چې پیمان د وفا نه وای کو دې توره شپه کې، هسې نه جوړ راته پیغور سي دغه شپه جانانه. شعر ده اوبه په خپلو لپو څښلی سي زه وینم ګورم، اوبه په خپلو لپو څښلی شي زه وینم ګورم، ټول عمر نه ورکوي څوک چاته پخه جانانه. اوبه په خپلو لپو څښلی شي زه وینم ګورم، ټول عمر نه ورکوي څوک چاته پخه جانانه. کوي به چغې پټوي به په لاسونو سترګې، کوي به چغې پټوي به په لاسونو سترګې، هر چا که ونیو له خپل مخ ته آینه جانانه. کوي به چغې پټوي به په لاسونو سترګې، هر چا که ونیو له خپل مخ ته آینه جانانه. او ستا د خولګۍ په دعوې چیک د ټول محفل لاسونه، ستا د خولګۍ په دعوې چیک د ټول محفل لاسونه، خو ستا بلا ته ګوته لکه ښکاري یوه جانانه. ستا د خولګۍ په دعوې چیک د ټول محفل لاسونه،
خو ستا بلا ته ګوته لکه ښکاري یوه جانانه. ما د خپل فکر او فن دغه کمال ومنلی، ما د خپل فکر او فن دغه کمال ومنلی، ستا له تصویر یې ګرده نه کړه دایره جانانه. ما د خپل فن او فکر دغه کمال ومنلی، ستا له تصویر یې ګرده نه کړه دایره جانانه. عاجز وتلی چې له کوره د روزګار په تلاش، عاجز وتلی چې له کوره د روزګار په تلاش، د تا سندرې یې وه په خیال کې زمزمه جانانه. عاجز وتلی چې له کوره د روزګار په تلاش، د تا سندرې یې وه په خیال کې زمزمه جانانه. مننه چې مینهوالو دا و ولي محمد عاجز صاحب چې تاسو ته خپل غزل ډالۍ کړ. عاجز صاحب مینهوالو ته چې داسې غور کوي داسې ده چې مینهوال خو له شاعر نه ډېر قدرداني که نه ډېر قدرمني. بهرحال ما مینهوالو ته دا خواست ده چې هر څوک چې شاعري کوي نو هغه د خوږه شاعري کوي، د مینې شاعري دی کوي، هغه ډېره خوږه لګېږي. البته د حالاتو نه ځان څوک نشي خلاصولی او حالات ضروري دي چې هغه به شاعري چې خامخا وي، ځکه چې دا زمیني حقایق دي که نه ځمکني حقایق دي نو دا به خامخا وي. خو چې څومره وسې رسېږي هغه ترخه شاعري چې کومه حالاتو ترخه شاعري په کار ده چې هغه ته خوږه ژبه راوړي، خواږه لفظونه راوړي او په خوږه انداز سره یې بیان کړي. زنده‌باد زنده‌باد مینهوالو موږ ته په خپل پروګرام کې اجازت راکړو. د لوی اعلان په امان.